Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am Rafiullah, your science teacher from UC School and College. I hope you will be fine and good. Dear students, in previous lecture we have studied about the organ system of plant, root system and shoot system. So in today's lecture we are going to study the animal organ systems. The topics include the introduction to animals' organ systems, the four system of human body, the digestive system, respiratory system, nervous system and excretory system, available on page number 23 in your book. So, organ system in animals. In human body, many organ systems are present. Each organ system performs an important function. Some major organ system of human body are mentioned below. बच्चों पर ये परुम मुंगे the plant system बंदे बात करो जो आगे की दो system जो यो root system हो main और यो shoot system हो. दरअसल मुंगे system हो यो the human body की जिधे इंसान पर body की सुमरे system जी. तो system जिधे पर human body के अगर दी दी almost 7, 8, 9 पूरी दी. हो मुंग बदलता दीदी जरूर सिस्टम के बारे की खबर रखू और बे ऊपर दर क्लास जो कोई तो उसमें पर डिटेल बांधी वाए नो ह्यूमन बॉडी की जिदी मुख्तलिफ ऑर्गन सिस्टम मौजूद दी बाकी की सुविधा दी और ने जो डाइजेस्टिव सिस्टम वी नीड एनर्जी टू लिव एंड ग्रो वो डाइजेस्टिव सिस्टम वायु टू डाइजेस्टिव सिस्टम से तो डाइजेस्टिव सिस्टम के द हर सिस्टम तो जो कम सिस्टम की जमन को बदन की خوراک چې دغه مونږه کو او خوراک نه مونږ ته پیدا ملاوي کې طاقت چې دغه مونږ ته ملاوي کې او پاګه باندې مونږ ګټي وو دا سیستم چې دی ته ډایجستیو سیستم ویل کیږي نو زمونږ د ژوند دی پاتې کېدو د لپاره مونږ ته انرژي ضرورت دی یا د ګټې دو لپاره د انرژي ضرورت دی دس انرژي کم فرام دی فود وی ایټ او دا خو دغه چې دی د انرژي دا کم انرژي د مونږ ته د خوراک نه راځي د فود وی ایټ هیز ټو بی بروکن داون انټو ټاینی پیسز small enough to pass into the blood. This breaking down of food into smaller pieces is called digestion. کله چې موږ خوراک خورو دا ډایرکټ بلډ چې دی بلډ ته ډایرکټ نه ځي خو دې دې دا چې په وړو وړو شو کې تقسیم شي په خوله کې په وړو شو کې تقسیم شي بیا درشن په مایده کې او بیا په small intestine کې دا چې دا ابزورب کیږي او دا وړو وړو پیسز ته تقسیم شوی دا small pieces چې دی د دې نه بیا د کم خوراک چې دی د خوراک چې کم دغه دی بلډ دی یا په خوراک چې کم د انرژي ملاوي کی دغه بیا دی نه ډایجست کیږي په معده کې او په سمال انټسټاین کې ډایجیشن ټیک پلیس ان ډایجستیو سیستم ډایجیشن ډایجستیو سیستم کنسیست اف ماوث فوډ پایپ سٹمک انټسټاین ان لیور په ډایجستیو سیستم کې د بدن کم کم پارت چې دغه کار کوي ځکه موږ سیستم خبره کړو چې سیستم چې د مختلف ا پارتس دی ارنج شو یو او کمپلیټ سیستم جوړ کړي مختلف ارګن یوز شو په دغه ارګن کې موت ته خلا فوډ پایپ کوم چې د خوراک ته پایپ دی سٹمک مایده ده انټسټاینز دوړ کولوی د سمال انټسټاین او لارج انټسټاین ان لیور او بل جدي یې نه ده پدې صحیح ده دا کمپلیټ موږ جوړ د سیستم دی دی سیستم ته ویل کیږي ډایجستو سیستم په ډایجستو سیستم کې بریک ډاون اف فوډ کې بریک ډاون مطلب دا چې خوراک په لوړ وزو کې تقسیم شي ادا کې نه بیا چې کم طاقت یې انرژي هغه ابزار کی صحیح ده د ډایجستیو سیستم دویم د ریسپایریټری سیستم ریسپایریشن از د پروسس بای وچ اکسیجن فرام د ایر از ټیکن انټو د باډي اند کاربن ډای اکسایډ از ایکسپیلډ اوس ریسپایریشن څه توي ریسپایریشن هغه سیستم دی چې په کم سیستم کې موږ د هوا نه اکسیجن راکاګو او کاربن ډای اکسایډ چې دغه د بدن نه بهر کوو نو دی پروسس ته ریسپایریشن ویل کیږي The respiratory system consists of nose, windpipe and lungs. Our digestive system چې د respiratory system چې دی هغه د سن جوړ دی باغې کې کم پارتس د بدن یوز کیږي کم ارګان نو باغې کې نوز دی نوز په استعمالیږي موږ هوا رخ کوو د پاره استعمالو خو دې سره سره خوله چې دغه هم استعمالیږي چې ټایم کې وینډ پایپ چې دی کم د هوا پیپ چې دی موږ ته هوا نالي وي او بل چې دی لنګز پړپوس چې دی دا د درې مین پارتس چې دی د استعمالیږي په respiratory system ki aur the complete system to kade da ta super complete pe di tasveer ke liye she nose che de di namung da da shuru shi process respiratory system be pe di wind pipe che de di ta trick hum mele ki pe di ki da khora chara ji da pe di ki da hawa ra ji lungs ta
او په لنګز کې دا بیا ایکسچینج کیږي، اکسیجن چې دی هغه بدن ته ځي او کاربن ډای اکسایډ چې دی هغه د بدن نه اوټ کیږي. دریم دی سرکولیټری سیستم. سرکولیټری سیستم کنسیسټ اف هارت، بلډ اینڈ بلډ ویسلز. سرکولیټری سیستم چې دی د لون په بدن کې چې وینه ګرځي، د زړه نه بدن ته وینه ځي او د بدن نه نور حصو نه زړه ته وینه راځي د رګونو په ذریعه باندې، دغه سیستم ته سرکولیټری سیستم ویل کیږي. نو په هغه کې یو دی هارت، زړه دی پکې، بلډ وینه دی پکې. په وینه کې بیا خپل درې پارټس دي، ډبلیو بی سیز، وایټ بلډ سیل، ریډ بلډ سیل او پلیټلیټس، او بل چې بلډ ویسلز. بلډ ویسلز چې دي د وینې رګونه دي، دا هم درې ټایپ دي، یو د وین ویل کیږي، یو د آرټري ویل کیږي، بل کیپیلریز دي. دغه درې قسم دغه چې دي بلډ ویسلز هغه به دي کې یوز کیږي. بلډ از ترانسپورټډ ټو ډیفرنٹ پارټس اف دی باډی from hurt and is brought back into the hurt by this system. What with this system ki the venous circulation ki under the venous chida da badan mukhtalif hisso ta transport ki yani muntaqil ki de zal pazire ban zal da venous pump ki aw da badan mukhtalif hisso ta pass ki like misal patur la sun ta ya khput ya sar ta de jo gun ta vena de zal pazire ban de warasi aw bya da zal pazire ban de venous chida kam gande venous badan ki aga wapas bya دغه ته زړه ته راځي. صحیح ده. نو بدن ته وینه تلل او واپس زړه ته راتلل دغه پروسس چې دی ته سرکولیټری سیستم وایي. انفورمیشن. بلډ از ریډ ان کلر، اټ هاز بلډ سیلز ویچ فلوټ ان ا لیکوئډ نون از پلازما. د سیلز اف بلډ ار ریډ بلډ سیل ار بی سی، ڈبلیو بی سی، وایټ بلډ سیل ڈبلیو بی سی اینڈ بلډ پلیټلیټس. اوس ما د بلډ خبر وکړه چې بلډ چې دی دا د دریو شیزونو جوړ دی، پاره کې ار بي سي، ډبلیو بي سي او پلیټلیټس دی دا درې شیزونه. خو پاره کې یو لیکوئډ شاندې، په دغه لیکوئډ کې د درې واړه شیزونه پراته، پلیټلیټس، ډبلیو بي سي او ار بي سي. دغه لیکوئډ چې دی هغه ته پلازما ویل کیږي. صحیح ده. بیا دی سلورم نروس سیستم. نروس سیستم کنسیسټ اف برین، د سپاینل کارډ اینڈ نروس. د برین لایز انسايد د سکل. Brain receives information from our sense organs by special cells called nerves. What's nervous system? So today, that the nervous system, today the body parts, today is used. The brain, today, brain, spinal cord, today, or nerves. Nerves, if the body regulates the or cells, the compass is able to message pass. That the body, the different organs, brain, the message pass. That the brain, the body, different parts, the messages, the information, the. نو دغه پروسس ته نروس سیستم ویل کیږي. برین لینکس ټو دی ریسټ اف دی باډی بای ا لانګ کیبل کال سپاینل کارډ رننګ انسايد دی بیک بون. واز دی برین او دی بدن مختلف نورې حصې چې هغه دی بس په ست طریقه باندې لینک شوی دی، یعنی کنیکټ شوی په ست طریقه باندې دی، د سپاینل کارډ په ذریعہ باندې کنیکټ شوی دی. او سپاینل کارډ چې دا کوم د بیک بون د ملا د هډوکې چې دی شاته سپاینل کارډ باندې کې موجود دی. د دماغ سره ټچ دی او د سپاینل کارډ سره د بدن مختلف نروس چې دی هغه ټچ دی، ا دغه په ذریعہ باندې بیا میسج پاس کیږي. ثرو دی سپاینل کارډ انفارمیشن فلوز فرام دی نروس ان دی باډی ټو دی برین اینڈ بیک اگین. د دې سپاینل کارډ په ذریعہ باندې چې دی میسج د بدن مختلف حصو ته ځي د برین نه، او یا د مختلف ارګنز چې دی لکه هینډ شو یا آیز شو یا کوم چې سنس ارګن دی، فایو سنس ارګنز، دا غن چې کوم انفارمیشن حاصل کیږي کوم راځي هغه د سپاینل کارډ په ذریعہ باندې برین ته راځي، او د برین نه سپاینل کارډ په ذریعہ باندې واپس د بدن مختلفو حصو ته ځي. دا پروسس چې دی ته نروس سیستم ویل کیږي. په نروس سیستم کې برین، سپاینل کارډ او نروس چې دی هغه یوز کیږي. انفارمیشن. پلازما هیز 90% اف واټر ار بی سی ار ریپلیسډ بای نیو سیلز اباوت ایوری 4 منتھس، ڈبلیو سی لیو فار فیو ڈیز. دا تاسو درې خبرې بدی کې مې نو کړو چې درې انفارمیشن تاسو لپاره. یو خبره دا چې پلازما چې ده په هغه کې 90% اوبای، پلازما چې ده دا 90% اوبونه جوړه ده. او دویم چې ار بی سی ار ریپلیس بای نیو سیل اباوت ایوری 4 منتھس، 120 ډیز پس چې نو دا ار بی سی چې د ریډ بلډ سیل کم چې د وینې سر سیلونه دي دا ریپلیس کیږي او نیو سیلونه چې ده جوړیږي 4 منتھس چې د 120 ډیز د دې نه جوړیږي. ڈبلیو بی سی لیو فار فیو ڈیز، او ڈبلیو بی سی چی دی وائٹ بلڈ سیل چی کو ویلی کی کم دی اگر دل لوگ روز دپارا پاتې کی دی شی. بیا پینزم دی اسکریٹری سسٹم. دی ریمول اف ویسٹ فرام دی باڈی از کالڈ اسکریشن. اوس اسکریشن څه ته وی؟ اسکریشن وای د بدن نه چې کم ضایع پاتې شي په بدن کې، ضایع اوبه یا کم ضایع شیزونه پاتې شي په بدن کې، دغه بهر وته اسکریټری سیستم ویل کیږي.
Excretion is done by excretory system. Excretory system consists of kidneys, ureters, and urinary bladders. Excretory system दसने जोड़ दे कम organ पे दी की कार की बाकी kidneys दी kidneys दहता सुधर इदेशी दही picture दे आउ kidney गुर्दो तो वेले की दिम दे ureters ureters ची दी pipe तो वेले की कम pipe ची दे गुर्दो ना मसाने ही तरह करे urinary bladder ची दे मसाने तो वेले की पर कम जाए की वाला बोल जमा की द कम पेपोन ची दी तरह के दी द kidneys ना दी ता ureters वेले की अब देखिए मेन द थ्री शूज ने दी अब दी पजीरिया बंद द बदन ने कम उबस सेवा की एक्सेस वाटर ही अगर वाटर द किडनी पजीरिया बंद सफाई की कम पाके की जहरीले चीज ने ची अगर भी राजी द यूरेटर पजीरिया बंद यूरिन रेगुलेटर था और यूरिन रेगुलेटर ने पस भी मंग मुक्त महसूस है शुदा के ने पस भी मुक्त बदन ने बाहर को द टूल मंग द सिस्टम वी द एनिमल्स आओ मंग टूल द एनिमल खबर को बदी की खो एनिमल्स ह्यूमन ची दे ह्यूमन रूम पर एनिमल की राजी مو چې کوم ګروپس ویلي دي د لیوینګ ثینګس په کې انیمالز چې دی هغه سی ذکر شوی دی نو په انیمالز کې ټول راځي انیمالز په کې په خپل هم راځي او هیومن چې ده هم په انیمالز کې راځي هومورک دی انډرلاین ډیفینیشن ان پارټس اف دی ډایجسټیو سیستم یو هاف ټو میمورایز اینڈ آلسو میمورایز دی انډرلاین ډیفینیشن ان پارټس اف دی ریسپایریټری سیستم Also read page number 23 and 24 and also read it again and again to understand better. So these are all about the animal organ systems. So this is all for today. Thank you so much.